سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی نصر یم. یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم په خپل یوټیوب چینل باندې چې ای کامرس ویت مصطفی نصر وي. دوستانو نن غواړم تاسو سره یو بل نوی پلیلیست په خپل یوټیوب چینل باندې ریکارډ کړم چې هغه ده امازون فري ټولز پروډکټ هانټینګ فري ټولز ان ایکسټنشنز. لکه څنګه موږ په خپل یوټیوب چینل باندې د څو کورسونه اپلوډ کړي دي چې هغه کې موږ سره دي د کیپا کمپلیټ کورس ده، د هیلیم 10 کمپلیټ کورس ده، همداسې امازون بیسیک کنسپټ چې کوم کورس ده دلته ما ریکارډ کړی، دلته مې اپلوډ کړی ده. ورسره سره امازون بزنس ماډلز چې شپږ ویډیوګانې مې اپلوډ کړي دي، څلور دانې پینډینګ کې دي، صحیح ده، څلور مې نورې هم ریکارډ شي. خو نن دوستان غواړم تاسو سره چې د ډېرو ملګرو په غوښتنې سره چې موږ ته د ویډیو ریکارډ کړه د پروډکټ هانټینګ فري ټولز ان ایکسټنشنز. لکه یادونه وکړم پروډکټ هانټینګ کې چې کوم د هیلیم 10 او کیپا دا دواړه پیډ ټولز دي، نو نن تاسو غواړم خپل یو نوی کورس په خپل یوټیوب چینل باندې اپلوډ کړم هغه چې دا پروډکټ هانټینګ فري ټولز دي. دا صحیح ده دوستانو. بیا هم مطلب که غواړئ څوک په امازون باندې بزنس وکړي، امازون زده کړي، نو لومړی باید امازون زده کړي، بیا د هغه وروسته تاسو باید په امازون باندې بزنس وکړئ. که زده کول غواړئ نو بیسیک کنسپټ وګورئ، هغه کلم چې دا ولید هغه نه بعد راشئ امازون بزنس ماډلز وګورئ. اوس به یو بل یوټیوب چینل باندې زه خپل یو نوی پلیلیست یو نوی سیریز ریکارډ کوم په خپل یوټیوب چینل باندې چې هغه ده پروډکټ هانټینګ فري ټولز ان ایکسټنشن. راځو خپل کلاس طرف ته. ښه، دا یو څه سلایډس ما تیار کړي. لومړی غواړم چې دا ټول تاسو ته ټیچ کړم چې موضوع د پروډکټ هانټینګ ده. پروډکټ هانټینګ بیا فري ټولز موږ ایکسټنشن فري ټولز ان ایکسټنشنز. لکه زیاتره ملګري سټوډنټان یې هغه سره پیسې نه اوسي، دومره وس نه لري چې هغه پیډ ټولز واخلي. لکه د کیپا خبره وکړم، کیپا تقریبا په 19 یورو باندې ده، همداسې هیلیم 10 خپلې پیسې لري. بیا د یو میاشت دپاره ده، دا د ټول عمر دپاره ده رفیع نه چې یو میاشت دې پوره پیسې ورکړي او هغه وروسته به دې ته به پیمنټ کوي. نو غوښتل مې چې تاسو سره یو نوی سیریز په خپل یوټیوب چینل باندې ریکارډ کړم چې هغه د فري ټولز په باره کې ده. نو د کورس سټارټ کېدو نه مخکې دا سلایډس ما تیار کړي دي، غواړم تاسو سره دا ډسکس کړم، درته یې ټیچ کړم یو دفعه. ښه، دا کورس چې دا ټول د پروډکټ هانټینګ ده. پروډکټ هانټینګ، پروډکټ ریسرچ، پروډکټ انالیسیس. دا څه معنا ده؟ صحیح ده، څه مطلب لري؟ او دا پروډکټ هانټینګ چې دا مطلب څنګه پروډکټ هانټینګ باید موږ وکړو، پروډکټ هانټینګ که موږ ولې دا ضروري ده، څنګه پروډکټ هانټینګ وکړو. صحیح ده که نه دوستانو؟ ګوره پروډکټ هانټینګ څه ته وایي؟ پروډکټ هانټینګ دې ته وایي چې ته د خپل بزنس ماډل لپاره یو ښه پروډکټ ښکار وکړې. ښکار مطلب لیکې یو هانټر وي، هانټر لکه کوم مرغانو پسې وځي، کوم ښه مرغان ولي، داسې هغه داسې مثال مې درکړه. نو موږ به خپل پروډکټ هانټینګ کوو. پروډکټ هانټینګ مطلب چې ښه پروډکټ پسې به ګرځو، که هغه ستا بزنس ماډل ته به دې خپل ګوري، که هولسیل بزنس ماډل کوي، که پرایویټ لیبل کې اربیټراج ډراپ شیپینګ، ته به خپل بزنس ماډل ته ګوري، د هغه مطابق به ځان ته پروډکټ را پیدا کوي. پروډکټ هانټینګ، پروډکټ ریسرچ، پروډکټ انالیسیس دې هاف سیم مینینګ، ټول یو معنا ورکوي. صحیح ده. پروډکټ هانټینګ که چا ویلې، که پروډکټ ریسرچ ویلې، پروډکټ انالیسیس، صحیح ده، دا یو معنا ورکوي. ګوره انالیسیس بیا لږ فرق، یو د دواړو سره لږ فرق لري. انالیسیس مطلب تجزیه کول، هغه پروډکټ دې را پیدا کړه هغه باندې تجزیه کوي، یو د هغه پوینټس ګوري. بیا انالیسیس چې موږ سره یو بیسیک انالیسیس دی، یو ان ډیپت انالیسیس دی. بیسیک مطلب د هغه پروډکټ داسې عام لکه داسې خاص هغې نه کتل، لکه هغه پروډکټ ته ریټینګ ګوري، ریویوز ګوري، داسې عام کوم معلومات یوسي. نو امید ده په دغه سلایډ باندې تاسې پوه شوي یاستئ چې پروډکټ هانټینګ څه ته وایي، په څه طریقه باندې کېږي. دا انشاءالله په دې کورس کې به ټول تاسو ته تشریح کړم. پروډکټ هانټینګ مطلب دا ده یو ښه پروډکټ د خپل بزنس ماډل لپاره را پیدا کول او هغه په امازون باندې خرڅول. دې لپاره پروډکټ هانټینګ دا معنا ورکوي. اوس که دلته بیا هم وګورئ، بیا لیکلي what is product hunting. صحیح دوستانو، what is product hunting. ګوره د دې نه مخکې دوستانو غواړم تاسو سره یو نوی پوینټس هم شریک کړم. ګوره د بزنس چې څومره هم ریکوایرمنټ دي، صحیح، هغه هر څه آسان دي، صحیح ده، خو دا کوم پروډکټ هانټینګ سټپ چې ده دا لږ ګران ده، ټایم اخلي. زیاتره د سټوډنټانو سي یا دلته امازون پرېږدي یا نور کار په امازون باندې دلته یا به پرېږدي او یا بل ته کار وکړي. دا د پروډکټ هانټینګ سټپ چې کوم ده دلته ډېر خلک امازون پرېږدي، په دې چې پروډکټ هانټینګ چې ده دا وخت اخلي، په اسانۍ سره دا نه کېږي. صحیح ده، ټایم اخلي، دومره ورختهیي سره کار نه کېږي. زیاتره زموږ دوستان څه کوي، ورختهیي کې دې وجه نه په امازون ناکامېږي. نو ټولو ته دا مې یو ریکویسټ ده چې پروډکټ هانټینګ کې باید تاسو ډېر ټایم ورکړئ، د ښه نه ښه پروډکټ را پیدا کړئ. صحیح ده. ګوره خلک هغه صورت کې په امازون باندې ناکامېږي چې هغه غلط سلیکشن وکړي. چې غلط سلیکشن دې وکړه نو خامخا ډیفینټلی ته په امازون باندې بیا ته لاست کوي، یعنې ته به ناکامېږي، ته به نقصان کوي. صحیح شو. ګوره 90% امازون چې کوم ډیپینډ چې ده هغه په پروډکټ هانټینګ باندې ده، چې امازون کې تا 90 پروډکټ هانټینګ دې صحیح اوسي، اټ مینس چې 90% 85-80% ته په امازون باندې کامیابه ته یي، چې پروډکټ هانټینګ دې صحیح یاد اوسي. صحیح شه.
کوشش وکړئ چې د ټولو نه ښه پروډکټ را پیدا کړئ. نو دا به څنګه را پیدا کوو دا به انشاءالله د ټول کورس کې به زه تاسو ته ډسکس کوم. صحیح شو دوستانو؟ ښه ګوره what is product hunting? Amazon product research is all about analyzing current market trends to choose winning items or products, something that can generate high sale. The idea is to search for a product that you can get for cheap and yet sell it for competitive prices with a good profit margin in return. Gora product hunting research go all about analyzing current market trends. ګوره ته به ټرند مارکیټ ټرند ته ګورې چې کوم ښه پروډکټ په امازون باندې سیل کېږي هماغه پروډکټس به ته هم ځان ته سلیکټ کوې. صحیح ده چې کوم های سیل راځي. های سیل سره سره چې ګوره یو پروډکټ باید زیات سیل کېږي باید تاسو پروفیټ ته هم سوچ وکړئ چې یو پروډکټ د ګوره ډېر سیل کېږي او پروفیټ پکې نه نو بیا هغه نه سکیپ کوئ یا پروډکټس. ګوره پروډکټ کې به هر څه د ګورې خو ټولو نه ښه پوینټ چې دا پروډکټ کې به پروفیټ ته ډېر زیات ګورئ. صحیح ده که نه چې ته پروډکټ هانټ کوې نو څه دپاره کوې چې فایده وکړي چې ګټه دې ترلاسه کړې نو ته به ډېر سوچ په څه شي باندې کوې په پروفیټ باندې به یې کوې. هر یو پوینټس به بل ګورې خو آخري پوینټ چې کوم پروفیټ ده باید پروفیټ دې پکې زیات وسي. صحیح ده؟ ښه پروډکټ را پیدا کول د خپل بزنس ماډل لپاره دا پروډکټ هانټینګ دې ته وایي. په لنډو ټکو کې ته وایم ډېر کنفیوزن نه غواړم تاسو ته نه غواړم چې کنفیوز شئ نو دا ټول معلومات هم دې باره کې ول. صحیح شو دوستانو؟ او یو چې کله هم په امازون باندې تاسو یو نوی پروډکټ لیست کوئ په خپل امازون سټور باندې کوشش وکړئ داسې پروډکټ لیست کړئ چې هغه به تاسو ټول عمر یادي چې بیا هم تاسو والا چې یادي چې په امازون ما بزنس کوو دا زما لومړی پروډکټ و په دې ما دومره سیل کړی. ټولو نه ښه پروډکټ را پیدا کړئ. صحیح ده؟ وارخطایي به هېڅکله هم نه کوئ. خپل خواري او محنت جاري ساتئ. ښه نه ښه پروډکټ را پیدا کړئ. صحیح ده؟ اوس به چې پروډکټ را پیدا کوئ موږ سره دوه طریقې دي هغه کې. صحیح ده؟ پروډکټ هانټینګ موږ سره دوه طریقې دي چې یو موږ سره ده پروډکټ هانټینګ ټایپس یو منولی ده او یو بای ټولز ده. منولی مطلب چې هغه ته ذاتي خود کوي. صحیح ده؟ یو ذاتي خود یو پروډکټ پسې به ګرځي دا پروډکټ به ته ریویو ګوري دغه به ریټینګ ګوري دا پروډکټ به ته منتلی سیل ګوري. هر یو پوینټ مطلب په خپله به ورپسې ګرځي د امازون په ویب سایټ کې چې کوم پوینټس دې په کار عمل دې ته لټوي دې ته پروډکټ هانټینګ چې کوم ده دې ته منولی هانټینګ وایي چې ته ذاتي خود په خپله یو نه دا چې ته یو ټول استعمال کړې نه یو بل سافټویر استعمال کړي چې هغه ته کې د یو پروډکټ باره کې معلومات درکړي یعنې په خپله یو پروډکټ پسې چې ګرځي دې ته منول هانټینګ وایي. یو بای ټولز دي نو موږ دا کورس چې کوم دا په دې کې به موږ پروډکټ هانټینګ چې کوم ټولز دي کوم چې فری ټولز دي انشاءالله ټول به هغه تاسو ته زه ایکسپلین کوم چې فری ټولز کوم دي کومه فایده ترلاسه کولی شئ دا به انشاءالله ټول موږ وایو. خو راځو یو امید ده په دغه سلایډ باندې پوه شوي یاستئ. پروډکټ هانټینګ موږ په دوه طریقو باندې کوو چې یو ته ویل کېږي منوال هانټینګ او یو بای ټولز ده. امید ده په دې ټایپس باندې پوه شوي یاستئ. نو موږ چې کوم فری ټولز دي هغه باندې به ټول موضوع به زموږ فری ټولز باندې او منوالي به هم پروډکټ هانټینګ کوو. ګوره په ټولز کې موږ سره دا ټولز دي چې په دیو کې دا چې کوم دي دا ټول پیډ ټولز دي. پیډ ان فری ټولز خیر دی کې خو فری نه دي دا همداسې که جنګل سکاوټ د مرچنټ ورلډ ته هیلمټینو کیپا باندې خو هیلمټینو کیپا وایرل لانچ او ویګرو په هیلمټینو ویګرو خو ما بالکل مخکې نه لیکچر ریکارډ کړي دي که د کیپا او د هیلمټین دواړو باندې مې ټولو نه ښه لیکچر ریکارډ کړي دي. نو دا هغه پیډ ټولز دي چې دا پیډ ټولز به استعمالوو موږ اصل لپاره چې پروډکټ را پیدا کړو. نو دا پیډ ټولز موږ که پرچیز دي تاسو ته یادونه وکړم هر یو یې ګران ده. نو زه به کوشش کوم چې ټول تاسو ته چې کوم فری ټولز دي هغه ټول فری ټولز به تاسو ته زه ټیچ کوم. یعنې زموږ کورس مقصد همدا ده چې فری ټولز تاسو ته زه ټیچ کوم. صحیح شو دوستانو؟ لکه تاسو نه مې یادونه وکړه دغه ټولز ته به تر روپۍ جمع کوي او کوم چې فری ټولز دي هغه به ټول زه ون بای ون درته زه ایکسپلین کوم. بیا به دا هم وایو چې پروډکټ کوم مین پوینټس دي. یو پروډکټ مې سلیکشن چې کوي ته باید پکې ښه کوم پوینټس ګوري. صحیح ده؟ پروډکټ هانټینګ کې چې ته یو پروډکټ سلیکټ کوي په هغه کې به کوم پوینټس ګوري انشاءالله ټول به درته په دې کورس کې زه ریکارډ کوم چې مین پوینټس د پروډکټ کوم دي. همداسې که کوم سافټویر او ټولز استعمالولو طریقه به هم ټول ته صحیح دي چې پروډکټس به پکې څنګه را پیدا کېږي چې دغه سافټویر دي. دې نه علاوه نور کوم سافټویر دي یا داسې ټولز دي چې هغه استعمالولو کومه طریقه ده چې پروډکټس په هغه باندې را پیدا کړو انشاءالله په دې کورس کې به هم زه ټول تاسو ایکسپلین کوم. یا آخري پوینټس هم غواړم تاسو سره شریک کړم هغه دا ده چې که تاسو پروډکټ هانټینګ یاد کړئ نو تاسو از وي ایس سروسز هم پرووایډ کولی شئ. لکه ته په فایور اپورک باندې خپل ګیګ اپلوډ کړي چې ووایې والا زه داسې پروډکټس هانټینګ کولی شم د مارکیټ د یو کې د یو اس اے یو ای یا کې اس اے مارکیټ دپاره نو په دې باندې هم ته کار کولی شي چې پروډکټ هانټینګ دې صحیح یاد وسي. صحیح نو ته از وي چې ته پروډکټس هم را پیدا کړي پروډکټ هانټینګ کې ته بیا هغه نور هغه پروډکټ په بل چا باندې هم خرڅولی شي. صحیح ده؟ خلکو ته په مارکیټ کې ډېر زیات د پروډکټسو ضرورت ده
سیده زیاتره کسان اکاونټ جوړ کړي، هغه اکاونټ کې هغوی سره اکاونټ یا دکان په امازون باندې جوړ کړي، هغه سره پروډکټس نه وي. نو داسې کسانو ته ضرورت شته چې د چا پروډکټ هانټینګ یاد وسي، نو هغه دپاره ښه اپورچونټي ښه ډېر زیات دي چې تاسو دا پروډکټ هانټینګ چې یاد کړئ، دا سوځوي یا سروسز هم پرووایډ کولی شئ خلکو دپاره. سیده ډېر زیات ضرورت د څه ده په مارکیټ کې د پروډکټ هانټینګ دپاره ده. نو دا و لومړی کلاس د پروډکټ هانټینګ. امید لرم چې په دې کلاس باندې پوه شوي یاستئ. که بیا هم په کوم پوینټس باندې سر نه وي خلاص شوی، نو له ما څخه یې په کمنټ سیکشن کې کولی شئ. انشاءالله خپل ټول کوشش کوم چې د ټولو نه ښه ځواب تاسو ته درکړم. نو مننه کوم، امید ده چې په درس باندې پوه شوي یاستئ. دا وه زموږ د لومړی کلاس د پروډکټ هانټینګ فري ټولز اینډ ایکسټینشنز دپاره. یو پوینټس هم بل په یاد ولرئ، بل به تاسو یو مطلب یو کورس نه فالو کوئ، هغه به نالج به فالو کوئ همیشه، چې په کوم ځای کې ته ښه پوهېدلې هماغه ویډیو ګوره. زه درته دا نه وایم چې زموږ ویډیوګانې ګوره او دا ګوره. کوشش وکړه چې په کوم پوینټس په کوم ځای کې ته پوهېدلې هماغه نالج فالو کوه. یو نفر پسې به نه ګرځي، یو منټور پسې به نه ګرځي، چې په کوم یوټیوب چینل باندې د کومه ویډیو خوښه شوه چې په تا ته پته ده په دې ویډیو باندې زه پوهېږم، نو هماغه ویډیو ګوره. دا اخري پوینټس مې هم در سره شریک کړو. نو تر بلې ویډیو الله حافظ، مننه کوم، خوشحاله اوسئ.